د یو ډرګ سل سره بایند کېدو دپاره او یو خاص سیلولر ریسپانس پروډیوس کولو دپاره هغه ډرګ ته د سپیسیفیک ریسپټر ضرورت وي. کله چې دا ډرګ موږ سره خپل سپیسیفیک ریسپټر سره بایند شي نو هغې نه بعد موږ سره د سل دننه انټراسیلولر ایونټ سیریز شروع شي چې د هغې د وجې نه موږ سره سیلولر ریسپانس پروډیوس شي. اوس موږ سره چې دا کوم ریسپټرز دی اون د بیسس اف لوکیشن هغه موږ کلاسیفای کړي دي انټو ایکسترا سیلولر ریسپټر او انټراسیلولر ریسپټر. دا ایکسترا سیلولر ریسپټر موږ سره د سل ممبرین په سرفیس باندې موجود وي. د دې چې کوم موږ سره لایګنډ یا ډرګ بایندینګ سایت دی هغه موږ سره د ایکسترا سیلولر فلویډ ته ایکسپوز وي. بل خوا که موږ د انټراسیلولر ریسپټر خبرو کو نو هغه موږ سره د سل دننه یعنی په سایټوپلازم کې موجود وي. په دې ایکسترا سیلولر ریسپټر کې موږ سره کم ډرګ چې هایدروفیلیک وي او کم ډرګ موږ سره چې لارج وي هغه موږ سره دې ریسپټر سره بایند کیږي ځکه چې دا ډرګ موږ سره د سل ممبرین نشي کراس کولی. نو کله چې دا ډرګ موږ سره د ایکسترا سیلولر ریسپټر سره بایند شي نو هغې نه بعد موږ سره په دې سیل دننه د انټراسیلولر ایونټس یو سیریز شروع شي د دې ډرګ مطابق چې د کم د وجې نه موږ سره سیلولر ریسپانس پروډیوس شي. بل خوا که موږ د انټراسیلولر ریسپټرز خبرو کو نو دلته چې کم ډرګ موږ سره لیپوفیلیک وي او کم ډرګ موږ سره چې سمال وي هغه موږ سره دې ریسپټر سره بایند کیږي ځکه چې دا ډرګ موږ سره ایزیلی د سل ممبرین کراس کولی شي. کله چې دا ډرګ موږ سره دې ریسپټر سره بایند شي یعنی انټراسیلولر ریسپټر سره بایند شي نو د دې ډرګ مطابق موږ سره په دې سیل دننه انټراسیلولر ایونټ سیریز شروع شي چې د کم د وجې نه موږ سره سیلولر ریسپانس پروډیوس شي. د دې سیلولر ریسپانس د وجې نه موږ سره ډرګ خپل افیکټ شو کی. اوس موږ سره چې دا کوم ریسپټرز دي د دې موږ سره میجر فیملیز دي. هغه میجر فیملیز کې موږ سره راځي Ligand-Gated Ion Channel, G protein coupled receptor, Enzyme-Linked Receptor او Intracellular Receptors. دې کې چې دا کوم پیلنی درې دي یعنی Ion-Gated Channel, G protein coupled receptor او کوم موږ سره Enzyme-Linked Receptor دي هغه موږ سره Extracellular Receptors دي ځکه چې دا ریسپټر موږ سره د سل ممبرین په سرفیس باندې موجود وي. اوس موږ سره په دې کې یو سمال ټاپک دی هغه دی ریسپټر سټیټ. موږ سره عموما چې کوم د ریسپټرز دي هغه موږ سره په دوه سټیټس کې موجود وي. یو موږ سره وي انیکټیو سټیټ او بل موږ سره وي اکټیو سټیټ. دا دوه سټیټ موږ سره په ریورسیبل ایکویلیبریم کې موجود وي. کله چې یو ډرګ موږ سره د ریسپټر سره بایند شي نو د دې ایکویلیبریم چې کوم شفت دی هغه موږ سره د اکټیو ریسپټر سایډ ته شي. نو دا موږ سره سمال ټاپک و ریسپټر سټیټس. په میجر ریسپټر فیملیز کې اول نمبر موږ سره دی Ligand-Gated Ion Channel. په دې به زه تاسو ډایګرامیټیکلی پوهه کوم. دا موږ سره یو نیورون دی. د دې نیورون په سرفیس باندې موږ سره د Ligand-Gated Ion Channels موجود وي. دا چینل موږ سره په یو سمال ګیټ باندې کلوزډ وي. کله چې یو پارټیکولر ډرګ راشي او دې چینل سره بایند شي نو چې کوم دا کلوزډ ګیټ دی هغه موږ سره اوپن شي. اوس چې دا ګیټ موږ سره اوپن شو نو موږ سره کوم مختلف آینز دلته موجود دي نو د هغې موږ سره انفلکس هم کیدی شي اکروس د سیل ممبرین او ایفلکس هم کیدی شي اکروس د سیل ممبرین. مثال په طور موږ سره یو ډرګ دی لورازیپام. دا موږ سره په ګابا ای ریسپټر باندې بایند کوي کوم چې موږ سره Ligand-Gated Ion Channel دی. کله چې موږ سره ګابا کوم چې موږ سره یو نیورو ترانسمیټر دی هغه په دې ګابا ای ریسپټر باندې بایند شي د دې بایندینګ سایت موږ سره دی اورتوسټیریک سایت. نو چې کله موږ سره دا ګابا د چینل باندې بایند شي نو کوم دا کلوزډ ګیټ دی هغه موږ سره اوپن شي. اوس چې دا ګیټ موږ سره اوپن شو نو موږ سره د کلورایډ آینز چې کوم دی هغه موږ سره انفلکس وشي یعنی د دې چینل په ذریعه باندې موږ سره د کلورایډ آین د دې نیورون سیل دننه راشي. د هغې د وجې نه موږ سره چې کوم دا نیورون دی هغه موږ سره سوپر نیګیټیو شي یعنی موږ سره د نیورون هایپر پولرایز شي. د هغې د وجې نه موږ سره د دې نیورون چې کوم اکشن پوټنشل دی هغه موږ سره ډیکریز شي یعنی موږ سره د نیورون چې کوم اکټیویټي ده هغه موږ سره ډیکریز شي. اوس موږ سره د لورازیپام چې کوم دی هغه موږ سره
په الوستریک سایت باندې بایند شي. نو دا موږ سره د دې ګابا چې کوم اکټیویټي ده هغه نور هم انهانسډ کی چې د هغې د وجه نه موږ سره دا نیورون چې کوم دی هغه نور هم سوپر نیګیټیو شي. نو چې نور هم سوپر نیګیټیو شو نو د هغې د وجه نه موږ سره د دې نیورون چې کوم اکشن پوټنشل دی هغه نور هم ډیکریز شي. یعنی د دې نیورون چې کوم اکټیویټي ده هغه نور هم موږ سره ریډیوس شي. نو د دې د وجه نه موږ دا ډرګ په سیزر کنډیشن کې پیشنټ ته ورکو. دویم نمبر اگزامپل موږ سره دی د نیکوټینیک ریسپټر. دا موږ سره په نیورون او په مسلز کې موجود وي. کله چې موږ سره اسیټایل کولین د چینل سره بایند شي نو کوم چې دا ګیټ کلوز دی هغه موږ سره اوپن شي. نو د هغې د وجه نه موږ سره دا سوډیم آین چې کوم دی د هغې انفلکس وشي او د پوټاشیم آین موږ سره ایفلکس وشي یعنی د سیل نه بهر وځي. خو موږ سره چې کوم دا سوډیم آین انفلکس دی هغه موږ سره زیات وي. نو د دې د وجه نه موږ سره کوم دا سیل دی هغه موږ سره لیس نیګیټیو شي. نو چې موږ سره دا سیل لیس نیګیټیو شو د دې د وجه نه موږ سره هغه سیل ډیپولرایز شي. نو چې کله ډیپولرایز شي موږ سره د دې نیورون چې کوم اکشن پوټنشل انکریز شي او کوم چې موږ سره کارډیک مسل دی یا سکیلیټن مسلز دی هغې کې موږ سره کنټریکشن انکریز شي. نو دا مونږه Ligand-Gated Ion Channel ایکسپلین کو چې څنګه مونږ سره دا چینلز دي دا مونږ سره کلوزډ وي په سمال ګیټ باندې. کله چې یو پارټیکولر ډرګ مونږ سره راشي او د ریسپټر سره بایند شي نو کوم دا کلوزډ ګیټ دی هغه مونږ سره اوپن شي. نو چې کله دا ګیټ مونږ سره اوپن شي نو بیا مونږ سره مختلف آینز د هغې انفلکس هم کیدی شي او ایفلکس هم کیدی شي. میجر ریسپټر فیملیز کې سیکنډ نمبر مونږ سره دی جی پروټین کپلډ ریسپټر. کوم چې موږ سره یو لارج او ډایورس ګروپ اف ریسپټرز دي. د جی پروټین کپلډ ریسپټر موږ سره سنگل پولی پیپټاید چین نه جوړ وي کوم چې موږ سره په سل ممبرین کې دننه امبیډډ وي. دا ریسپټر موږ سره په دې سل ممبرین کې په یو داسې طریقه فولډ شوي وي چې دا موږ سره اوه پیرې د دې سل ممبرین اکروس تیر شوي وي چې د دې د وجه نه موږ دې ریسپټر ته 7 ټرانس ممبرین ریسپټر هم وایو. د دې ریسپټر موږ سره دوه ټرمینل ډومینز دي. کوم چې موږ سره د دې سل ممبرین نه بهر دی هغې ته موږ وایو ان ټرمینل ډومین او کوم چې موږ سره په سل ممبرین کې دننه دی یعنی په سایټوپلازم کې دی هغې ته موږ وایو سی ټرمینل ډومین. اوس د دې سی ټرمینل ډومین سره جی پروټین اټیچ وي. د دې جی پروټین موږ سره 3 سب یونټس دي الفا بیټا او ګاما. کله چې دا ریسپټر موږ سره انیکټیو وي نو د الفا سب یونټ سره جی ډي پی اټیچ وي. کله چې موږ سره یو ډرګ راشي او دې ریسپټر سره اټیچ شي نو موږ سره بیا دا چې کوم دا الفا سب یونټ سره دا جی ډي پی اټیچ دی دا موږ سره جی ډي پی سره ریپلیس شي یعنی دا اوس موږ سره اکټیو سټیټ دی د دې جی سب یونټ. کله چې دا الفا سب یونټ موږ سره اکټیویټ شي نو فردر دا موږ سره د اډینایل سایکلیک انزایم سایډ ته لاړ شي. کله چې موږ سره دا اکټیویټډ الفا سب یونټ along with جی ډي پی دا موږ سره د دې اډینایل سایکلیک انزایم سایډ ته راشي نو دلته موږ سره د اے ټي پی نه د سایکلیک ایم پی فارمیشن وشي یعنی د اے ټي پی نه موږ سره د سایکلیک ایم پی فارمیشن وشي. فردر دا سایکلیک ایم پی موږ سره پروټین کاینیز اے اکټیویټ کی. د دې پروټین کاینیز اکټیویشن چې کله موږ سره وشي فردر دا موږ سره په سیل کې دننه چې سیلولر پروټینز موجود وي د هغې موږ سره اکټیویشن وکړي د فاسفورایلیشن په ذریعه باندې. سپوز دا ټارګیټډ پروټین موږ سره یو آین چینل دی نو چې کله دا موږ سره اکټیویټ شي د فاسفورایلیشن په ذریعه باندې نو بیا به موږ سره په اسانۍ د دې چینل اکروس موږ سره آینز موومنټ کیږي. نو په دې طریقه موږ سره جی پروټین کپلډ ریسپټر کار کوي. اوس چې موږ سره د اکټیویټیز کله ختم شي نو فردر موږ سره د دې جی ډي پی هایدرولایز شي جی ډي پی ته یعنی دا موږ سره دوباره جی ډي پی ته هایدرولایز شي او فردر along with الفا سب یونټ ته موږ سره دوباره د دې بیټا او ګاما سب یونټ طرف ته راشي.
میجر ریسپټر فیملیز کې تھرد نمبر ریسپټر موږ سره دی انزایم لینکډ ریسپټر. په انزایم لینکډ ریسپټر کې موږ سره موستلی کامن ریسپټر تایروسین کاینیز ریسپټر دی. که موږ د تایروسین کاینیز ریسپټر سټرکچر خبرو کو نو موږ سره د تایروسین کاینیز ریسپټر دوه پارټس دي. یو موږ سره دی ایکسترا سیلولر پارت او بل موږ سره دی انټرا سیلولر پارت. دا ایکسترا سیلولر پارت موږ سره د سیل ممبرین نه بهر دی او دا انټرا سیلولر پارت موږ سره په سیل کې دننه دی. په د ایکسترا سیلولر پارت کې موږ سره ډرګ یا لایګنډ بایندینګ سایت موجود دی او بل خوا که موږ د انټرا سیلولر پارت خبرو کو نو دلته موږ سره تایروسین کاینیز موجود دی. یعنی په دې انټرا سیلولر پارت کې موږ سره تایروسین کاینیز انزایم موجود دی او په دې انټرا سیلولر پارت کې موږ سره سمال ریزیډیوز هم موجود دي چې هغې ته موږ وایو تایروسین ریزیډیوز. هغه موږ سره دلته موجود دي. کله چې موږ سره یو ډرګ مثال په تور انسولین راشي او دې ریسپټر سره بایند شي نو د هغې د وجې نه موږ سره چې دا کم تایروسین کاینیز دی هغه موږ سره اکټیویټ شي. کله چې موږ سره دا تایروسین کاینیز اکټیویټ شي نو بیا موږ سره کراس فاسفوراایلیشن وشي. یعنی موږ سره چې دا کم تایروسین کاینیز دلته موجود دی هغه موږ سره دا یو تایروسین ریزیډیوز فاسفورایلیټ کی او چې دا دلته کم تایروسین کاینیز انزایم موجود دی هغه موږ سره دلته چې کم تایروسین ریزیډیوز موجود دی هغه فاسفورایلیټ کی. یعنی موږ سره کراس فاسفورایلیشن وشي. اوس چې د دې تایروسین ریزیډیوز موږ سره فاسفورایلیشن وشي نو موږ سره د دې تایروسین ریزیډیوز چې کم سټرکچر دی هغه موږ سره چینج شي. نو اوس چې د دې سټرکچر موږ سره چینج شو نو اوس موږ سره په اسانه سپیسیفیک پروټینز یا موږ سره سیکنډ میسنجرز هغه دلته په اسانه بایند کیدی شي. کله چې موږ سره دا سیکنډ میسنجرز دلته د تایروسین ریزیډیوز سره بایند شي نو فردر موږ سره په د انټرا سیلولر ایونت سیریز شروع شي چې د هغې د وجې نه فردر موږ سره سیلولر ریسپونس پروډیوس شي. یعنی په دې طریقه موږ سره د تایروسین کاینیز ریسپټر اکټیویټي موږ سره کیږي. میجر ریسپټر فیملیز کې فورث نمبر دی موږ سره انټراسیلولر ریسپټر. دا هغه ریسپټرز دي کوم چې موږ سره په سیل کې دننه موجود وي. یعنی یا خو به موږ سره په سایټوپلازم کې موجود وي یا به موږ سره په نیوکلیس کې دننه موجود وي. په دې ریسپټر کې موږ سره لیپوفیلیک یا سمال ډرګز بایند کیږي ځکه چې دا ډرګ موږ سره په اسانه دا سیل ممبرین کراس کولی شي او فردر موږ سره دې ریسپټر سره بایند کیدی شي. مثال په تور موږ سره یو کورټیسول هارمون دی هغه موږ سره لیپټ سولوبل دی نو دا به موږ سره په اسانه دا سیل ممبرین کراس کوي او خپل سپیسیفیک ریسپټر یعنی ګلوکوکورټیکوئید ریسپټر سره به بایند کیږي. کله چې دا کورټیسول موږ سره دې ریسپټر سره بایند شي نو دا ریسپټر موږ سره اکټیویټ شي. کله چې موږ سره دا ریسپټر اکټیویټ شي نو دا کوم موږ سره لایګنډ ریسپټر کمپلیکس دی هغه موږ سره د نیوکلیس دننه ټرانسلوکیټ شي. هلته دا ریسپټر کمپلیکس موږ سره په سپیسیفیک ډي ان اے سیکوینس سره بایند شي چې د هغې د وجې نه موږ سره د جین ټرانسکریپشن چې کوم دی هغه موږ سره انکریز شي. یعنی موږ سره د ډي ان اے نه د ایم آر ان اے فورمیشن وشي. دا ایم آر ان اے موږ سره فردر د دې نیوکلیس نه بهر وځي او فردر موږ سره د پروټین سینتھیسس وشي. نو دغه پروټین بیا موږ سره سیلولر ریسپونس پروډیوس کوي.